بسم الله الرحمن الرحيم. نن چې لی اوټ ترڅو پلی اوټ نیسو خبرې کو. لی اوټ دې په خاطر استعمالیږي چې مونږ توسه یو صفحه یو پروجیکټ مونږ توسه کړی وي یو پروژه مو کړې یو غوړو چې هغه پرنټ کو باید مونږ توسه پلی اوټ کې ځونته پروباره کو. لی اوټ چې دا دغسې یو پیپر شیټ دی یو سپینه صفحه ده مونږ ته هماغه د مارټل سپیس کوم ډرایوینګ دی په دې پیپر په دې سپینه صفحانه ښیي چې په سپینه صفحانه چې دا پرنټ کیږي په سپینه صفحانه به دا څه رقم برېښي او مونږ راشو چې ولته په د سپینه صفحانه دې ته مونږ ته خپله زون ته دغه صفحه ای فور سایز سیټ کړو ای تری سایز سیټ کړو چې کومه صفحه ته پرنټ کوي په هماغه سایز یې مونږ زون ته سیټ کړو او پرنټ کړو. د پښوی داسې نه کو چې ماډل سپیس ته لوړ شو دلته مونږ ته پرنټ د ماډل سپیس نه ډایرکټ نه کو مونږ ته کړای شو لیکن دغه نه مونږ ته پرنټ نه کو خا خبره دا دو چې لی او ټیپ تر شو دغه نه مونږ ته پرنټ وکو. د مفهوم په پښوی نو مونږ ته باید چې استعمال کو لی اوټ. لی اوټ دې غیر پر دی چې دا مونږ سره په پرنټ کې ډیر هم کری کی چې یو پروژه کې مثلا وته لاس صفحې دي وته لاس شیټونه دي مونږ دلته باید ځون ته وته لاس شیټونه ترې ځون ته انزرټ کو لی اوټ ځون ته انزرټ کو په د هر لی اوټ کې ځون ځون ته برخه سیټ کو. نو مونږ اوس بیا کتلی هم شو دا ډرایوینګ په اسانتیا سره کتلی هم شو او دا هغه په اسانتیا سره پرنټ کولی هم شو په ماډل سپیس کې تکلیف دی د یوه کې چیټ جوړ کا مثال ټایټل بلاک جوړ کا خو د ټولو کې کور ته نه خوستلی شي. پښوی کچېری ماډل سپیس ته موږ په ماډل سپیس کې په هر یو نه ځون ځون ټایټل بلاک جوړوي هر یو په ځون ځون ته سري کوي بیا پرنټ کوي سپریډ پرنټ ایریا بو ته سیټ کوي دلته لی اوټ دی ولته ډایرکټ ته په پرنټ کې لی اوټ سیټ وی چې لی اوټ پرنټ کوي ته ډایرکټ پرنټ کیږي. زه چې اوس پرنټ ایریا ته رغلم دا لی اوټ ټیپ ته رغلم نو دلته کس چې دا موو کوم د ټولو صفحه موو کیږي دا کرسر وینه دا ارز کی کرسر دی دې په شوې زه چې زوم اوټ زوم ان کوم د ټولو صفه زوم اوټ زوم ان کیږي نو دلته تکړای شي چې دغه دا ډراوینګ دی دا غ ماډل سپیس د اکټیو کی زون ته په دغه د دې لاین دا لاین وینه دې په داخل کې مثلا دا ویو پورت لاین دی دا ویو پورت کی زه ټبل کلیک کوم دا کس اکټیو شو وچې دا زپن کمانډ یا دا زوم اوټ زوم ان کوم دا صفحه زوم ان زوم ان اوټ کیږي پرې پښوی څه چې وزور ته زون ته سري کولای شي دا سیټ کولای شي اوس کسه دا اکټیو دو چې دا کرسر مې بهر کړو په موس بدل شو لیکن چې زه دا صفحه ته اوس داخل شم په کرسر بدل شي دنه موږ ته معلومیږي چې دا سري دو دا اکټیو دو را صفحه او بل دنه معلومیږي کسه دا ته یو کیوب بریخي دا غا کوم وایر فریم موډ چې کوم دی دا 2D وایر فریم موډ دی بل موډ دام ته بریخي ټاپ طرف نه دا سیټ شوی دی دا موږ سره کې په کسر ته نیویګیشن بار هم بریخي نو موږ ویګو چې دا سره د اکټیو زوم او زوم ان کې دا کې تغیر موږ ستاري کړای شو پر وستای شو ته مقصد پوه شوای او بل په دې سپینه صفحه کې دا څنګه ډیش لاین دی دا دې په خاطر د ډیش لاین چې دغه صفحه سره د پرنټ ایریا لو د صفحه په دې کې پرنټ کیږي دې صفحه نه که بهر ته نه ډراوینګ وو ته د پرنټ کیږي نه یا هدف نه پوښوي او زه دا مختلف ډراوینګ زی ز په دې صحه کې دا سري کول شم ز په ځی کول شم سیټ کول شم ځون ته زه مثلا ارسم دا صفه ځون ته جوړوم کس زه اوس ته چې بیا دا زوم او زوم ان کوم غواړم چې مثلا په دې کې زه چې وکم دا صفه مې ځون ته سیټ کړه مثلا په دې اندازې مې ځون ته سیټ کړه زه غواړم چې په دې کې زه کیس ایډیټینګ وکم د ایډیټینګ چې زکم د صفحه ډیر سر دوی مونا زوم اوټ دو نو زه چې اوس دلته لیکل کم د صفحه زون ته زوم اوټ کوم د صفحه کسه بیا تغیر کړو غلا زه غواړم چې دا تغیر کړو نشي لیکن ایډیټینګ بیا هم کې وکم نو دې په خاطر دا صفحه هم په دې اندازې مثلا زون ته سیټ کړه ارڅم لاک بټن نه کلیک کم زه چې اوس د صفحه زوم اوټ زوم ان کوم وینې د ټوله صفحه زوم اوټ زوم ان کیږي لیکن زه دلته اوس لیکل هم کړای شم مثلا زه چې کم یو لاین رخولم لاین د ترسیمو کسه بهر نه ترسیمیږي اې دې صحه نه زه بهر نشم وتاي اې دې په مانس کې زوس کس ترسیم کړای شم نو کسه دا لا کړ دو وینه زوم اور زوم ان کې لاګ دو او کچری زه اې دې مثلا چیک لری کم دا چې زوم اور زوم ان کوم کسه ولته مونږ د صحه خطو کیږي
تو مثلا په ترتیب برابر کړی د منظم عادتونو اوس کسر بیا چې یاري د ځین سکیل نه تو برابر کړی د کوم سکیل ته غوړی دا سیټ کې وینه یو سل سترو دا سې دوا یو وینه نو ته مختلف سکیل ځین سره کوي چې دا سیټ کوي شي زه چې اوس دا زوم ارزومنت کم سکیل خطر شي مونږ نه کړه چې کوم نه داس پرین کوم نو مجبور یم چې بیا چیکم د لاک کم اوس زوم ارزومنت کوي شم او ایډیټینګ کې کړای شم کچری د لاک نوی زه به هر ډبل کلیک کوم سه لاک شو باند شو خو لیکن زه اوس لیکل نشم کې کړای که زه اوس دا کې لیکل وکم که صدا لیکل به هرم کړای شم اې دې مقصد دا غدای چې دا اوس په پیپر شیټ کې زه لیکل کوم دې په ډراپینګ کې نه کوم په دې ایریا کې که زه چیرې اوس کسه دغه موو کېږي دا زه سلیکټ کوای شم وینې زه چې اوس دا لاین سلیکټ کوم دا لاین چې د ډراپینګ نه سلیکټ کېږي ویلې اکټیو نه دی که دلته ډبل کلیک کوم دا زه اوس دا لاین زه بیا نشم سلیکټ کوای ویلې دا اوس په پیپر سپیس نه دی زه اوس دا چې کسه موو کوم دا نه موو کېږي وینې دا نه موو کېږي نو دې وجه نه موږ لاک کمانډ استعمالو مفهوم نه پوه شوای نو دلته بیا ډبل کلیک کا دا طریقہ ایریسکا دا سیدا ایریسکا که دا اوس نو ویل ایریسکیږي دا اوس ویل ایریسکیږي دا سلیکټ نه ویل دا صفه مو څه اکټیو نه رو دا اکټیو کړه اوس ایریسکا مخونی پوه شوای دا هم په دا ماډل سپیس کې کړیو بل ارسم ډایرکټینګل ته ځون ته طریقې ولې شي سټ کولای هم شي زه غواړم چې دا صفحه د پرینټ کوم په اتری سایز کې په اتری صفحه کې زړه سره کوم پرینټ کوم تاسو اکثره پروژې په اتری کې پرینټ کوو کنه ای فور وړې دي اتری سایز شټونه لکستر دی باقی بریخه نو مخکې دی مخکې چې تاسو دا صفحه زون ته دا پرینټ ایریا برابر وای باید چې وکای ای دغه آوټپوټ تر شای پیج سیټ اپ منیجر ته دلته چې وکای لیوټ 1 اوس موږ سلی وټ 1 کې سوي لوړیم دا موډیفای کوي چې موډیفای موږ کړو دلته کا سب پیپر سایز لیټر دی دا اوتا شارې 15 انچ په یولس انچ کې دا صفه دا زه چې ترو مثلا ته په 3 سایز کې زونته صفه سیټ کوي 3 سایز 3 سایز کې موږ زونته تر کړه صفه سیټ کړه او کې کا کلوز کا ویني اوس 3 سایز سیټ شو ویني چې ولا شو دن سره چې شو اوس 3 سایز صفه سیټ شو ای دی ډراپینګ ایریا نه زو سره کوم بهر نه وزم ویل بیا موږ ته پرینټ دا غ پرینټ ایریا دو په دې مفهوم نه پوښوي نو زه اوس غواړم چې زون ته مثلا په دې واسه پاکه څو ماډل سره کوم زون ته سیټ کوم برابرې کوم په دې واکه زون ته ټایټل بلاک برابر کا ټایټل بلاک رسم کا په دې ټولو کې سره کې هغه قسم منظم رسمي کی هدف نه پوښوي زرتم مثال زون ته اوس پر یو نقشه کې دلته ډبل کلیک کوم چې دا سر شي ډی اکټیو شي په دې مثلا زه کلیک کوم دا وی پورت نه دا کس زه اوس کې مو کوای شم د لري ولې ویني کې مو ویکا په دې صفه کې زما مثلا زون ته چې کوم ټیچر بلاک جوړوم هر سم چیرې هوم ټیپ ته یو ریکټینګل خولم ریکټینګل مثلا دې دې غن از سره کوم به هر وزم نه دي صفه نه دي کرس د ډیسټس لاین سره دی اینه بهر وزم نه بیا پرین کیږي نه مثلا په دې اندازمو سره کړو ځونته یو لاین جوړ کړو وینای یو لاین جوړ کړو په دې اندازا زه غواړم چې دا سره شي نو په دې کې ټایټل بلاک جوړ کړم مثلا زر سم دا لاین اوس د سره کوم ایکسپلور کوم افسیټ تر سم ترو افسیټ سلیکټ کا په دومره اندازا ټایټل بلاک معلوم اندازا ټایټل بلاک کنه تو سی پاند از زون ته سیټ کای ارسم مثلا زبیا یو ریکټینګل رو کولم ریکټینګل کی زم مثلا ارسم د فلیټ کوم فلیټ کی ریډیس سم مثلا دومره اندازا یو په دومره اندازا ریډیس سم مثلا تقریبا نو ته انتخابوم په دې ځنی کلیک کای سنپ مور چې جمپ وای دا سری کای د اف کا اف 3 بٹن پریس کای دلته زم مثلا د کیسم سره وینه زون ته می چیکړو یو لاین جوړ کړو دا لاین می مثلا ریکټینګل برابر کو کسه دا تاسو جز نه سره سیټ کوای هم شي جز ته مو کولی مو کوي یا مثلا غوړم چې دا سره کوم سټریچ کوم سټریچ کا په دې کې سم سره دا سره کا سلیکټ کا انټر کا وینه اوس دا سټریچ کا لاین می اصلي کړو خو لاین نه سټریچ کوي سټریچ کول په حالت کې دی نه اف 8 مور سره کوي ان کوي نه زبهر سم انسان ته په دومره اندازې مثلا دا سره کې ځونته سیټ کوي اوکې دا طریقې موو کوي مثلا مینه
او سیو ټایټل بلاک شو مثال تاسو سره کوم کپی کوم کپی ملټیپل اوکی کا رښه په دومره اندازه دلته چې وکا دلته مثلا کپی کا ارته یو سری وکا یو دلته کپی کا مثلا دا زبې سره کوم بیا سټریچ کوم دا کمانډ کس دار کوم ونیس سټریچ کای دا وینې هدف نه پوه شوای تر دې پر دا سټریچ کای دا مثلا چې یو ټایټل بلاک شو په دې ټایټل بلاک ته چې کړای شي مختلف لیکنه کړای شي او نور کوم مثلا اسلام د طریقوم چې بلاک نور په خپل اصول جوړوي کنه به اصول طریق راي شي به اصول خنه شي جوړوي مثلا په دې غزه کې یو خنه لري و خنه په دې ځ کې لري پرسم سره د طریقای د کاپی کا دې ځنه وانسه ټول ته پیسټ کا د طریقا زوس د طریقم د څه برابر د پښه وای مثال په دې کې وسري مثلا انداز کې اوس یو لائن دی د دې نن تر دې پر سر دی د لائن کې دی مثلا په دې غزه کې هم دې نن تر دې پر داس یو خانه کېدو نو دا مثال یو ټایټل بلاک په دې ټایټل بلاک کې تکړه شي چې اوس لیکل وکې ډی ټی سنگل لائن ټیکس تر کولم په دومره هایټ سره زاویه صفر کوم انټر کای مثلا دا کې چې ولي کای اوس اسې مثلا لیکم چې مینه تایم مثلا وکړو لیکل مې وکړ کنه ارتم دلته سره کوم انټر کوم ارتم دلته ډبل انټر کوم دا چې دیو سنگل لائن ټیکس دی کنه درڅه دې ته دلته ټیکس وری غوا په دې نه کلیک کا دا داسې سره کا ټیکس وری غوا د چې شو مثال موږ سره یو دلته مثلا سی وایي کچې ډراون بای پونکای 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 په شوي یا چیک بای یا مثلا په دومره تاریخ ډیر تای نو دا اوس یو ټایټل بلاک شو زه غواړم چې په دې کې کوم د خپل صفحه سره کوم پرینټ کوم نو اوس ارتم دنه مثلا ته دا هغه ډیر خوسته د تاسو دلته اوس سره کوم سیټ کولای شي دا صفه دا غوی پور ځنه سم دې ځې پر سټریچ کوم مثلا فیکس دې ځې پر سټریچ کای دا دا نسم دا فیکس دې ځې پر سټریچ کوم سټریچ کوم مینه سټریچ میګل کنه نو ارتم دلته اوس دماس کې ټیبل کلیک کوم ټیبل کلیک کدا ځون ته اوس سره کې سیټ کې په دې اندازه ونه کدا زوم اور زوم ان کې مثلا مشکل سم سیټ کې دونه نو چې کې زوم انټر کای ریل ټایم دی ریل ټایم کسا ډایرکټ بیا انټر کوي نه ډیر پکان داس په سلوم دا وسه تاسو دا زوم اور زوم ان کولای شي مثلا دومره زوم اوټ کې انټر کای لګې دې کې سم سره فون کمانډ په اپلای کې لګې دې څنګه تور روي چې ولته سري شي راش هدف نه پوه شوای مینه په دې ډول اوس تر ټیبل کلیک کای یو صفه موږ د ستار کم زون ته سیټ کړ پرینټ تا زبران چې شو کم بل صفه زون ته پرینټ کم لیور ته چور شم دلته به زبیا زون د ټایټل بلاک جوړوم یو مثلا ار کپی کوم ته به ضرورت نشته لیور 1 ته روشه د سري کا رینیم کا رینیم کا دلته چې وسی ولي کا زم مثلا سري کم چې فرست فلور پلان دی دا وینه دانه چې کم رائټ کلیک کم موو اور کاپی دو طریقے چې تاسو لیو ټو کاپی کوي کا فرست فلور زه مثلا وتم چې فرست فلور کاپی کوم کریټ ا کاپی ته چې کلیک کوم اوکے وینه موږ ته ولي کل چې فرست فلور 2 اې دنه یو کاپی جوړ شو اې دانه زه بیا رائټ کلیک کوم اې دې تارې نیم کوم زه مثلا وتم چې دا چی شي دی دا سیکنډ فلور دی ادفنی پوه شوای ارتم سیکنډ فلور کسه دا فرست فلور دی ارتم سیکنډ فلور ته سیکنډ فلور دا سیټ کوم دلته ډبل کلیک کای ارشه سیکنډ فلور تر مخته کای مثال دا سیکنډ فلور دا غامي کې پکړه دی لګ در مان کې غټ نه ډیلیټ کړل پوه شوای مینه سیکنډ فلور دلی روی دا سیټ کای په دوه اندازه ډبل کلیک کای کسه دا سیټ شو ار کسه فرست فلور سیټ شو سیکنډ فلور سیټ شو کته چې ترتیب ته برابرون فرست فلور ونی سای دلته دې سانټ ډراک کای فرست فلور سیکنډ فلور د پوهه هم نه پښوای یا مثلا وړاندې چې پیو کې فکس دا غا چیر ولم دا حمام شوم د ټوایلیټ دا غزر ولم په دې بلی وشټ کې پم دا سره کې کپی کای
کپی کای مثلا د سیکنډ فلور نه چې کوم کپی وبسم کریټ ا کاپی ته چې کولی غوای موږ دلته ټول سیکنډ فلور د سیکنډ فلور ونی سره ډرګ کې ا دی پل ته دلی ر فرس سیکنډ د کاپی شو د بیا رائټ کلیک کا رینیم کا چې شې رینیم کا ورک مثلا چې ټوایلټ ډیټیل انټر کا وینه زما سن دلته اوس ولته ډبل کلیک کوم ارسم پدې کې د ټوایلټ سره کوم داس نګ دی پرینټ کوم پدې ډول څه کس تاسو چې زوم اوټ کوم جمپ چې ویډیر زوم ان کوم ډیر پنا کې ګرنا نه پدې کې سم پرینټ کوم نه پدې کې سم سره نو زیټ انټر کای ریل ټایم سلیکټ د انټر کای اوس خپل اندازه سره وینه کوم اندازه سره پرینټ کوي اوس کله دلته زوم کای دې کې سم سره اذر نه پوي شوي انټر کای مشکشتا په دغه کې نو کسه اوس په سیکنډ فلور کې هم دلته کسه داسې ټوایلټ ډیټیل شو یا مثلا ته بل ډیټیل خوته چې د اتری سایز د ډیټیل ته دومره غرض ضرورت نشته زه دا وړی کې کوم چې وړی کې کوم چې کې په دني دلته ډبل کلیک کوي شه په دې غزنی ودرګ دوا لاینه دي کسه مون وی پورت په کور دی دی وی پورت لاین نو دا غته لري کې اې دې زنه ونی سای ر اې دې زتا د سناپ مور سره کې مثلا ارسم اې دې دلته سره کې ډبل کلیک کوي سره اې دې زتا ډیټیل وینه دا کسر چې د کسر چپاشي لګ بخو برخي په دې غښنی کلیک کا د کسم بوشي لاغلی ریپورت وینه په دې کسم بوز دمو تستری شي خبرنټ شي کنه دا اوس مونته خبر مثلا دا یو ډیټیل دی یا زون ته یو بل زیدای ارسم دلته اوس ډبل کلیک کا دلته زبل جوړوم د پوه شوي بل جوړوم مثال په ډول ارسم بیا ریکټنګولر بل وی پورت زون ته جوړوم په واسطه کې مختلف اشکال وروم یا په ریکټنګولر نی کلیک کای دلته پولیګونل غوړای فرام ابجیکټ غوړای کب کوم قسم غوړای زه مثلا تم چې یا شارټ کټ تل کوم چې ام وی دا معنی چې میک وی پورت دنه کلیک کوي اسکه ستاسو ریکټنګ خپل در کوي کونځي پر وی پورت ته غوړي مثلا زه دې نه کلیک کړ دې پر بل وی پورت غوړم وینې په دې کې ته اوس په دې ډبل کلیک چې دا اکټیو شي په دې کې ته بل ډیټایل ته ځون ته فکس کولای شي مثلا دې کوټه خالي دا برخه ځون ته فکس کوي دا پرنټ کوي یا بل یو پرزاد یو پلان د تجربه یو پلان کې مختلف ډیټیلونه لرو مختلف برخې لرو موږ مختلف برخې دار کم ځون ته سیټ کوو په هدف نه پوه شوای نو دلته ډبل کلیک کړه دا برخې موږ ځون سره سیټ کړه زه وګورم چې مثلا په دې کې په دې برخه کې دا غ المری چې دا د هایټ کم سری کم هایټ کم یا به د موږ سره پرنټ نشي د مثلا په څه توری کوم کړای شو زه مثلا سم لیور ټیپ ته که څه دلته خو یو دا غ دي دا جنرال دی په ټولو نه اپلای کیږي کدا هایټ کم په ماډل سپیس کې هایټ کیږي په ټولو کې هایټ کیږي زر سم یا چیرې ای دې طرف ته دا وی پی وی پی لیکل دا د وی پورت دی په وی پورت کې چې مثلا دا فریز کم دا به فریز کیږي یا مثلا زه دا سري کم پرنٹ دا پلټ نه ته چیکولی غوام دا به سري کیږي پلټ کیږي بنا بیا دا مثلا چی شي لیر دی دا د اکټیو کای د چی شي لیر دی ډور لیر دی کنه زه د دروازې په دکې بندوم ارسم چیرې لیر ته دله لیر منیجر ته چورغلم او دروازه دغه دکنه د لیر ته زه د سکند باید چیرې شي پلټ نشي دا باید شي شي موږ پرنټ نشي دلته به باید دلته پرنټ کیږي زه ته ماسي پرنټ پریوي کی دا قسم د اکټیو کای ارسم پلټ ته پلټ کې مثلا کسر ته لی اوټ 1 ده کنه دلته مثلا یو لی اوټ ته انتخاب کې پریویو کوي دلته مثلا دا باندې شوي او دلته باندې شوي دلته زه غواړم چې دلته باید د سري شي په دې صفحه کې د نوې په دې صفحه کې نه غواړم په دې کې د وی نو زه تم چیرې ارسم دلته یو کمانډ دی موږ سی ال او وی پی فریز ان ال وی پورت ایکسپټ کرنٹ زرته مثلا شي کوم په دې نه کلیک کوم دا ز اکټیو کای دا می سلیکټ کړو کنه سلیکټ میکړو ارسم چیرې هوم ته دولیرشا په دې نه کلیک کا په دې می چې کلیک کړو ته چې سلیکټ ابجیکټ ابجیکټ سلیکټ کا وینه دلته هایډ شو دلته شتا نو موږ چې کو دا څه کوم چې دا وی پورت فریز رخولم زه ته يم چې دلته د وی دلته هایډ کا
نو په دین مثلا دلته سم په دین کلیک کوم دلته شتا دلته هایډ شوی نو ځنه غواړم چې په دې کې تاسو په دې کې وسر شي دروازې بو کیږي په دې کې به دروازې نه پرنټ کیږي په دې کې پرنټ شي په دې کې نه پرنټ کیږي چې کوم شای ته ترش کاش جوړوي مثلا په دې کور کې مې سره کور نه دی په دې هدف پوه شوای نو دا سیمه په واسه پاکه مختلف ویو پورټ هم سره کړل شو کریټ کولای شو جوړولای شو ته غواړی چې زه مثلا د دوړو پلانونه چې دي د پیوا صفه کې پرنټ کوم وړي کې وړي کې پلانونه دي پیوا صفه کې پرنټ کوم نو مثلا ارڅم ایده غته یو کپیټی نو بسام یا د سیکنډ فلور نه کوم یو نه چې کوم بربارې ټیټر بلاک کې ان کپیو بسای چې کولی غوای او کې کای دا کپی شو کنه ایده ته مثلا شیور کای دا رینیم کای یا مثلا وړي کې چې A4 شیټ دی دا انټر کای وینه اوس دې شیټ ته دای مو سره اکټیو شو دا د طریقوم ارتم کو دې ځنی ز کلیک کوم ډبل کلیک کړای کنه دا ني دلته ته اوس کلیک کوم دلته دې چې یو لاین پروتای بل وی پورت پروتای هدف نه پوه شوای یو وی پورت کنه یو مخ کې لاین دی دا وی پورت ز کلیک کوم نو دا د طریقای اې دې ځنی نه نسم اې دې ځنی نه نسم مثال دومره اندازه کې ویپورت ځین چې دلته سیټ کیږي وړی کیږي کنه ډبل کلیک کای ویپورت سیټ کای مثلا نقشه دومره دو پدې پوه شوای مثال نقشه ترې دو دوم اندازه دو یا پدې صفه کې داسې وګدا نقشه دو کنه ارڅه موږ دلته چې کوم بل ځون ته سیټ کوم دا سری کای ریکټنګولر رخلای اې دې ځنه تر دې پر چې کوم مثلا زبل ځون ته رسمو وینې مثلا زه غواړم چې په دا یو کې د سترو برخې په بل کې د په دې کې سم برخې دا لږ زوم اوټ زوم دلته ډبل کې چې اکټیو شي لږ سره کې زوم اوټ زوم ان کوي ډېر زوم اوټ زوم ان کوي چې لږ یو غوړې په چیک کوي زوم انټر کوي ریل ټایم نه لږ واپس سر سي ویني اوس به موږ په صفحه کې د کې سم سره دا پرنټ کوي لیکن دا چې زه اوس په پرنټ پریویو کې وخت سم پرنټ پریویو کې کاسوته لی اور دا پرنٹ پریوی وینه دله انو نو سره پرنٹ شوال لیکن دله انو نه خوان نه کی کنه زګه ټایټل بلاک شتا دله انو ته ضرورت نشتا دله انو نه چې ته مثلا تینا غوړې یا ته مناسب نه چې دا پرنٹ کی نو زه غوړم چې دله انو نو تینا طریقم هایټ کم چې هایټ میکړو ارسم مثلا ز یو لیئر منیجر ته لیئر منیجر کې یو نیو لیئر جوړوم مثلا چېشته وی پورت په نوم یو معنی لیر می جوړ کړو دا ساري کوم پرې کنم ارتم دلته کلیک کوم دا وی پورت دی کنه دا وی پورت ز چیرې لوم په دې نه کلیک کای وی پی کوم یو دی دا غدا اې دې ته می وړو ورو ارتم په دې نه کلیک کای دلته دوا دی دلته دا وی پورت نه کلیک کای دا چیر ډایمنشن کې دی کنه دا وړو وی پی ته دا وښتو وښتو کنه زوس ارتم د وی پی وی پورت چې د ساري کوم فریز کوم وی پی وی پورت چې د ساري کوم فریز میکرو کنه فریز شو اوسې پرنٹ پریوی کې دا کسم ورلډو یمو سم منظم ټایټل بلاک موجود شو او دلته تاري شو خپل ډراوینګ منظم ډول سیټ کړای دی نو په دې ترتیب تاسو چې زموږ په خا انداز ته سیټ کولای شئ اوس موږ ته سیټ هم نکړل نو هغه قسم ځون ته سیټ کوي په خا ترتیب په صفه کې بوسنه په دې کې سم بریږي هدف نه پوه شوای نو موږ تاسو کړه شو چې ځون ته هر صفه هر ډرایوینګ چې کو په لیور کې بروبار اوس د لیور تر څخه سره فرست فلور پلان دې نه منظم کتا شي زوم اوټ کتا سره کام دی ویندو ته کتا شي خو ته سیټ دی سیکنډ فلور پلان ته سره ته کتا شي منظم انداسه د ټوایلټ پلان توس کیسه منظم نن تک ادا شې نه ډایرکټ ډایرکټ د پرنټ کولای شي ډېر پوخه انداز دا د وصول دی دا د غته جوړ شوی دی چې موږ پرنټ کې باید د دې نه استفاده وکړو نه دا چې په ماډل سپیس کې اکثر خلک چې په ماډل سپیس کې ځون ته ټایټل بلاک جوړ کړي په دې سي تختوي په دې سي تختوي کپی کی او د دې نه ځون ته پرنټ ایریا برابروي پرنټ کوي ډیر مشکلات دي لیکن دلته مونږ ته ډیر اسون دی د یو کیډ فایل په کتلو کې مونږ ډیر سہولت ته کتلې خراب شو زرت مثلا ای فور ته اوسته ای فور صفه وخت ته مثلا یو شیټ دی
خپل نوم لري خپل اندازان کې صدا کې تا خبرې دي په سپینه صفانه منظم اغه نه دیمار له سپیس نه خبرې خي هدف نه پوه شوای نو دا چې دی موږ سره ریپورت تایم کله دا ریپورت چې اکټیو نه وي په دې ته ډایمنشن خو له هم داخلي به د ریپورت ډایمنشن دی دا به زونت توپیر لري دی د اکټیو برخې سره زونت توپیر لري دې موږ کور کړای وو کنه په ډایمنشن کې نو موږ دې نه کسا چې بریز نه رائټ کلیک کې نو ریپورت هم رولل شي ای ټیمپلیټ نه هم رولل شي رینیم کا ډیلیټ کا سلیکټ آل ریپورت کا وینې پیج سیټ اپ دې نه هم متبر برابرول شو او آوټپوټ ته هم تلای شو چې ته پیج سیټ اپ ته کومه صفه کې دا ساري کوي پرینټ کوي دې په هدف نه پوه شوای نو دا چی شه وو ریپورت دا ریپورت چې اوس موږ پرینټ کوو پرینټ ترسو مثلا تم زما ډل سپیس ته زه غواړم چې دا چی شه وکم دا غا صفه پرینټ کوم نو دې پرینټ کولو نو پرینټ لپاره زه تم چیرې په کویک اکسس ټول بار کې دې پلټ آیکن شتا دا دې نه زستا ریکویشن پلټ کولای شم او بل دا چې زه چی ټایپ کوم دا غا پلټ زه او ته ټایپ کوم په کمانډ لاین کې پی ال او چی ټایپ کوم پلټ کمانډ وګوري دې دې موږ هم اړولای شو په دې پوه شوای او بل چې دی پرینټ کمانډ هم شته پرینټ چې کلیک کړئ پلټ کمانډ دې نه موږ هم سره کړلای شو پلټ اروستلای شو هدف نه پوه شوای یا آوټپوټ ترشه دا کینسل کړئ آوټپوټ ترشه دوته پلټ هم شته دې نه پلټ اروستلای شو نو مختلف ځایونه موږ ته سه پلټ اروستلای شو بل طریقې دا دو چې کنټرول پی پریس کا دې نه موږ هم چې کړای شو پلټ اروستلای شو نو مختلف ځایونه موږ ته پلټ کمانډ اپلای کوښنه کوم ځای نه وي مثلا ز ایدز نه دا ورونه دلته دې تیج میسج درکوي چې کنټینیو ټو پلټ ا سنگل شیټ دا سنگل شیټ ته سه مثلا پلټ کوي موږ ته چې یس یا مثلا پبلش کوي ٹرائی بیچ پلټ مثلا په بیچ پلټ کې موږ پبلش کې ډېر صفحه په اوور پرینټ کولای شو هدف نه پوه شوای یا کدی ته چې لرن مور اباوت بیچ پلاټ ته چې برای برا کې نو را هیلپ چې شه غوړ یا ته دې ته مثلا چې کلری کې چې دوه را مو ته چې کا دا غا میسج ما رو کوه دې ته چې کو دا میسج به ته دوه را نه در کوي نو زه تم کنټینیو اپلوډ سنگل شیټ دا سنگل شیټ زه سره کوم پلاټ کوم دلته اوس ته مثلا پرینټر ته رغلو یعنی پرینټ پلاټر دا ته سه کوم په کوم فارمټ نه دا پرینټ کوي کوم فارمټ تاسو غواړئ چې دا مثلا پی ڈی ایف ته پرینټ کړئ مو پی ڈی ایف بیاو ته ڈی ڈبلیو جی فایل ټو پی ڈی ایف پی ڈی ایف ته پرینټ کا ری پوه شوای یا ڈی ڈبلیو 6 ای پلاٹ مثلا یا دا غره ڈی ڈبلیو ایکس ای پلاٹ ای ایکس پی ایس فایل دا هم یو ګټور ډیر ګټور فایل دی مثلا ته یو کسٹمر چا خپل فایل ور لګي اس رقم مثلا یا پی ڈی ایف مثلا نوی په کمپیوټر کې کا پی ڈی ایف وی مثلا اس را اټوکیټ انسټال نه دی اټوکیټ سافټویر نه لري نو دا په دې کې ډیر ښه کتل شي بیا صحیح دو دې پوه شوای او بل دې ښه خاصیت دا دی چې دا از ا وکټر دی دا فارمټ په زوم اوټ زوم ان کې هم ولته سب فایل سکرچ کې هم نه مثلا زه په دې ته دا کنورټ کوم بل ارثم پیپر سایز صفحه انتخابوي په کوم سایز کې ته دا ساري کوي په کوم صفحه کې دا پرینټ کوي A4 کې A3 کې A5 کې په کوم یو ته استعمالوي هغه ته زونت سیټ کولای شي موږ مثلا اکثرا چې دا د A3 کې لګي مناسب هم دي پرینټر هم څه موجود دی ته او چې کو په A3 کې زونت سیټ کوو نو ارثم A3 ته وینې A3 دا زونت سیټ کوي جس نه مو چکو پیپر سایز دلته چې پلټ ایریا وات ټو پلټ چې شای ته سي ساري کوي پلټ کوي لیکل دي ډیسپلی د چې شي چې بریخي دا ز پلټ کوم که صدا چې ز پرینټ پر وی کې وکسم ویني دا بده کې سم سم ته پلټ کیږي دی اتری صفه په دې برخه کې بده پرینټ کیږي دا یو طرف ته بلون دی زر سم دا زون ته سیټ کوم بیا لیکل دي چې ایکستنت مثلا چې د پروګرامینګ کې څومره برخه دوی د ټوله بریخي ایکستنت سایدو لیمټ هم هم دته ورته دوه کړي پښه وای دا کوم تو چې صفات لري کوله زونتا لیمټ کوله صحیح شو لیمټ هم دته ورته دوه وینډو ترڅو مو مثلا تاسو په دې ټیم کې چې یو زونتا ډېر سفټر سره وي دی وینډو نه غاډل شي پدا کو زه په وینډو نه کلیک کوم اوس ته چې ته زونتا وینډو انتخاب کو ته کوم ځای انتخابوي زه مثلا په دې نه داسې کلیک کوم چې داسې خاصه غوړم چې پرینټ کوم
دا کلیک کړه، دا د پرنټ پریویو کې وښه ویني، دا صفحه خالي پرنټ شو. هدف نه پوه شوي لیکل دي سنټر د پلاټ، دا ډراوینګ چې دی دا سنټر ته برابر کا. زه اوس پرنټ پریویو کې قسم وینې سنټر کې دی، فکس دي صفحه په سنټر کې دی. بیا سم دلته وینې فټ ټو پیپر، پیپر سره دا سړي صفحه سره د فټ وی او کته خپل سکل کوي. مو دې کې نه ډېر فائدہ ځکه نه کوم چې دوی تاسو سکل کوي، سټ کوي موږ نه ګډ ورټی کې ډېر پر سکل کې فټ ټو پیپر یې کوي، فټ صف کې سره فټ موږ دې طریقې واشو پرنټ کولای شو. نو دا چې اوس بل دلته چې کېل دي ډراوینګ اورینټیشن، دا پورټریټ غوړي کدا لندسکیپ ته غوړي، ان دلته تاسو په لکه څه کوم قسم دا چې ترتیبي کې کدا ز پورټریټ کم دا تاسو وکسای مینه صف ډراوینګ غوړي کې کیږي صفه کې بده کې صفه بده رقم ډراوینګ بده رقم کیږي دا بل غوړی کې پرنټ شي نسبت بل شکل ته. زه مثلا په دې حالت کې دا پرنټ کوم، دا طریقې دا پرنټ پریو وسې وینې دې ترتیب خو خبرو بار شي. دا نو کته سه مثلا دا سټینګ دی پلټ ان بیک گراوند، دا پلټ ابجیکټ لاین ویټ ته او پلټ ترانسپرنسي، پلټ ویټ، پلټ سټایل، مثلا دا مختلف اپشن دي. لاین ویټ می استعمال کړی مثلا دا پرنټ کوي کنه پرنټ کوي، ترانسپرنسي مو کته سه مثلا بازي کې استعمال کړی دو پوهه کې هغه ترانسپرنسي تو سه پرنټ کوي کنه پرنټ کوي، دې هدف نه پوه شوای دا دې په خاطر دی. بل دلته مثلا زه چې دا پرنټ پریوی کې وکسم، دا کسه دا پرنټ رنگا برخه هم بریخي، زه غواړم چې دا ټول د سودا و بریخي. نو ته بیا ولې سه یا بو ته ټول دی ورته رنگ بدلوې یو بل څه پکې نو دې ته بیا ضرورت نشته چې مونږ لا رنگ ته بدل کو. ارته مثلا زه دلته سیټ کم مونو کوم دغه نه چې کم دا یې سکوم، دا اوس ته وکسای دا به چې مکمل په سودا رنگ کې پرنټ کې هدف نه پوه شوای. نو موږ دې ته ضرورت نشته چې ولته لور شو موږ د هر یو سری کو د ولته لیر زون ته انتخاب کو رنگونه ته بدلو، به دې ته سری شته ضرورت نشته. نو موږ خالي ولته په حقیقت کې خپل رنگ کی وی پرنټ په پتور رنگ کی وی ته په هدف نه پوه شوای. په کومه کوالټی کې ته کې کوالټی خپل زون ته سری کوای شي سیټ کوای شي. بل لیکل ولته د بٹن چې دو اپلای ټو لے آؤٹ، مثلا د چې اوس دې غنه و پاس شم دا غثری کم کینسل کم کسه دوته مې 3 سایز ونت انتخاب کړ د وینډو سلیکشن مې کړ د دامي زونت انتخاب کړ د کدا ز اوس کینسل کم دوباره رو شم پلټ تا دوباره پلټ تر کسه اسټینګ سری دې نه رسیټ شوای، اسټینګ سری دې نه رسیټ شوای دلته مو چې انتخاب کړیو مثلا د فایل د فارمټ انتخاب کړی اوس دلته کسه دوباره به ته بیا انتخابوي دلته کوم سیټینګ کړی سنټر ته دا به تاسو ته بیا انتخاب وي ډیسپلی دی وینډو بزون ته بیا انتخاب وي دا به سره کې ویني مون تاسو به دې ته بار بار به وصفه کو. نو که اپلای ټو لے آؤٹ کم زه اوس رشم دا کینسل کم دوباره پلټ تر شم ا سیټینګ په غار کم زون ته سره دې سیټ شو وي دا ویني یوازې کې کوتوال ته ضرورت نشته. نو پریویو کې چې وکړه چې بلی اندازا زون ته راسیو کیږي دا به سره کې کلوز کای دا زه سره کوم اوکی کوم اوکی وځي ته چې دا تاسو نن ته په دې فارمر زون ته سیو کوي ډی ډبلیو اف ایکس فایل دی په کوم نوم سره سیو کوي مثلا زه غواړم چې په همدې نوم سره سیو کوم چیرته ارثم مثلا په ډی ډرایو کې په انټروډکشن 1 کې زه دا سره کوم سیو کوم سیو کوي مینه ته ته ولیکل چې پلاټ ان پبلش چاپ کمپلیټ شو زه دې فولډر ته سم دې فولډر کې دا فایل قسم مینه دا غدي ایکس پی اس فایل دی هم تاسو سره اوس اټوکیټ انسټال نه دمو ته په کډه ول سره کړه شو کتلای شو وینه یوه دي اکس په کیسه سره دی د هر څه ګوس آر یو کسٹمر ته ته لګلای شي کتلای شي وینډوز چې انسټال وی دا کتلای شي په زوم اور زوم ان کې دا سره کی خرپی کی هم نه وینه څومره استفاده ای کسٹمر لري پر وینه ته هدف نه پوه شوای. نو دې په کوالټی کې سره شي پارټنر سی او کته وګوره چې مثال زه دا پی ڈی ایف ته پرنټ کوم پی ڈی ایف ته راوم نو بیا به چې وکه ارسم بیا چیری پلاټ ته په پلاټ کې دا چې کوم ڈی ڈبلیو جی ٹی پی ڈی ایف ته کنورټ کوم اوس به دا چې په پی ڈی ایف کې پرنټ کیږي پرنټ پر وی وخت ساي ویني په دې کې سم دا پرنټ کیږي دې ته دوباره بیا کلوز کای او تاسو طریقم اوکی کوم اوکی چیرته سیو کې ویني فارمټ پی ڈی ایف شو مثلا ته چیرته سیو کې زرت سم په دې انټروډکشن فایل کې
یعنی کمپلیټ ډایرکټ په اوپن هم شو یعنی پی ڈی ایف کې اوپن شو دا مو سه یو دی پی ڈی ایف فایل شو دا مو د کوم پرنټ کولای شو دې هدف نه پوښوي نو که څه ډیلیور فائدہ دا غو زه غوړم چې دا ټایټل بلاک چې دی اوس په توری صفحه تور ری یعنی اکثره خلک به دا څه ګور کوم مثلا دا ټایټل بلاک زه ستاري کوم دا صفحه تور رم دا کلیک دا مې کلیک کړو ارڅم چیرې هم تا دا بٹن وکنا چینج سپیس سپیس میں بدل کرو ارسم ماڈل تھا رک لو کنا ارے دو دلے میں رلو لائن ارسم بینے اکثر خلق دا قسم سر کیچی دا ٹیٹل بلاک جور کرو دا ٹیٹل بلاک کچھ دائی کپی کوی دائی منظم دائی مکمل سری کوی دا کپی کوی دا بیا چی دو تو سمر ڈراوینگ دا کڑوی دا کپی کوی دا سے دا پو دیکی کسا چوی بینه دا په دکی چوي او چې بل ډراوینګ کړی وي په بل کې کې پکې بل کې کې پکې نو اوس بیا چیرې رسی بیا پلر ترتی کنټینیو دلته چې کې وینډو سلیکشن کې اول دا ټایټل بلاک ته انتخابوي دا اوکی کا دا سیو کی مثلا دا ستري کې په پی ڈی ایف نظام مثلا دا سیو کوم اپلای ټو آل دا اوکی کی دلته شیر کې مثلا نومر کې شي دا 1 دا سیو کی پښوی د باندې بیا چې ایدی لیور ته د لیور د شیت پرینټ کوي بیا لور شي پلر ته په پلر کې چې کی کنټینیو دلته وینډ انتخابوي بیا د سلیکشن او تکي د سلیکشن او تکي د ایریا دا او سیټ کوي ویني اوس دا پرینټ شو دا به سري کوي دای د بیا د زونز رسیو کوي ویني دته مثلا کوم چې 2 ویني د هاره وا لیور د زونز ته طریقې سلیکټ کوي نو په پیج په د لیاوټ کې به داغه سیستم موږ سره نشته چې سلیکټ کا په هدف نه پوښوي دا به موږ سره دا خبره نشته چې دا سلیکټ کا موږ ډایرکټ طریقې کولای شو پرنټ کولای شو مرز سپیس ترسم مثلا طریقې هم دا ایریس کا مثال سم دا مت نه ایریس کړو و چې زه تم فور شیټ ته وینې دلته سیټ ته دلته منظم سیټ ته اوس چې په فور شیټ نیو درېګم مثلا په دې لی اوټ کې چې په پلر ته می کلیک کړو کنټینیو دلته مت څه لی اوټ 1 دی دا ضرورت څه دی وته سلیکټ کوم دا چې ته تګه کوي پی ڈی ایف ته اپلای طریقہ سنټری کا مثلا کا سنټری نه کې د خپل سنټر ته مو سیټ کړی دی هیڅ چې ته ضرورت نه سکل ته ضرورت شته نه سنټر ته ضرورت شته د مو خپل سیټ کړی دی اپلای ټو الی کا دا اوکی کا وینې مثلا دې ته نو مېر کا چدرې د سیو کا مون سره اوپن شو منظم ډول ارڅم ا دې غتا دلته دا غ پلی پلټ کوم چې پلټ مې کړو وینې ډایرکټلی اور دی دا سری دی پی ڈی ایف کا اوکی کا دا ته ور کوم مثلا سلور یعنی دا ډېر اوان لمو ته په خان دال زونته سری کړی دی ارڅم ا دې غبلی وتا دا سی بل پرنټ کا ټایلټ ترسم دا طریقہ دا پلټ کا سنگل شیټ چیستا پی ڈی ایف تھا اوکے کا نوم ویئر کا مثلا پنزا سیو بینے دیم جون سا سیو کرو دیتا ضرورت نشتا تاول تا ایریا سیٹ کیا ویلی صفقی مونگ سیٹ کری دی نئی سانٹر تا ضرورتا نئی بل شیخ بری تا ضرورتا کتا دار کم داغا پیوا صفا کی دوار والے یا پیوا صفا کی دوار پلا نونر والے نو تا مجبوری چی روشی مارڈل سپیس تا مارڈل سپیس تا روشی دا کپی کے تاوی چی داز دا کپی کوام یا موو کوم دا کپی کی کته په دې ځکی ولی گوي زونتا دا سیټ کا بیا ټایټل بلاک کو شروع کړی ا کپی کی دوته په ټایټل بلاک په ویچاوي ټایټل بلاک بیا په داسه سټریچ کوي ان اورستو بیا د سر کې پلټ تر سه دوته بیا ته بیا وینډو سلیکشن کې وینډو سلیکشن دا په دار کم بیا مکمل دي کې سم دا وینډو سلیکشن کې بیا په دوته دا سنټر انتخابوي دار کم بیا ته پرنګي وي نو ولته ته وانه زونتا پرځه بروباری کوم منظمې کسا تته پات لګي مینه په دې ماډل سپیس کې ته اوس پات نه لګيږي چې دا اوس کوم ته مثلا چاته صفاله کې دا اوس سره کم ته متعلق وي بل ته اډوکیټ فایل متعلق وي بل ته سره پات نه لګي دا سره کم سیستم دی دا چې شی دی دلته بل پلان پروت دی دلته بل پلان پروت دی بازه کې مثلا خرو پلانونه پروت وي د استعمال ور نه وي بازه کې مثلا تو پریکټس پکړی کور پکړی بازه کې اصلي اوریجنل فایلونه پروت وي کنه نو دلته چې دلته بیا د ګندګی نشته کې کاسه دا فرست فلور دی مثلا دا فرست فلور نکلی کوم دا ټول مربوط دی فرست فلور دی زونه دې سیټ کړی مثلا مرتم دا سیکنډ فلور دی ویني زونه ته می سیټ کړی دی خمو تلای کړای شي فوټو کیټ کې خای کتلای شي منظم
او ټاپ ډیټیل هم کته چې مکمل ویني پرینټ کې اسون دی ولته چې کوم ځکه ډیټر و دلته منظم ایډیټر چې اې دې په فائدہ پوه شوای نو په پرینټ کې دا ډیر زیاته فائدہ لري نو اکثره خلک دې غنې استفاده نه کی مونږ ته سي باید دې غنې استفاده وکړو هر ماډل چې ولته کو دلته باید زون ته پرینټ یې کې دا سیټ کړو نو دا هر وخت چې بیا تاسو پرینټ کوئ دا فایل تاسو سره هر وخت چې تاسو پرینټ کوئ په سہولت پرینټ کولای شئ اې دې ته ضرورت نه وي چې بل چیرته مثلا بل کمپیوټر کې دا فایل تاسو خلاص کړئ یا سار نو بیا تاسو پرینټ ایریا سیټ کوئ کدا فایل تاسو ته ډیر خپل کمپیوټر کې ته پرینټ کوي تب سار نو دا پرینټ ایریا سار نو سیټ کوي ځون ته بیا سیټ کا سیو کا سیټ کا لیکن ځکه تر ته فایل ډیر کم دا لیور موټر منظم کې موجود وي هدف نه پوښوي دا لیور منظم تر وي موجود وي تاسو لا پرینټ کوي کته لای شي نو ډیر کا فائدہ لري دا اتخنی پوه شوای د چې شه وو لیاوټ وو بس دی